بسم الله الرحمن الرحیم ملکنه د بیو کلتوري جرګې ته پراتګ باندې د ټولو ملګرو مشرانو همزولو ته د زړه له کومې هرکلی ویم او ستړي مشي ورته ویم. ډېره مننه. لنډ تن وخت دی، هر سړی مصروفه دی، خو بیا هم خپل وخت ویستل او بیا راټولېدل دا ډېره د ویاړ خبره ده چې ملګري یو بل وویني، په دغه کار باندې راټول شو، یو بل هم ووینو او د یو بل د خیالونو نه هم خبر شو. د پروګرام باقاعده آغاز کوو د تلاوت کلام فاق لپاره. خپل ګران ملګري امان احرار له بلنه ورکوم چې راشي او د پروګرام آغاز د فاق رب العزت د پاک نامې نه وکړي. امان احرار. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. كل من عليها فان ويبقى وجهه ربك ذو الجلال والإكرام. صدق الله العظيم. مننه. همان احرار د صدر صاحب په اجازه باندې به آزاد مشاعره کوو. زه دې جی شروع به د خپل شعرونو نه اول وکړم. جی مسلمانه چرته لاړې و جانانه چرته لاړې، مسلمانه چرته لاړې و جانانه چرته لاړې، په خوله یو څه په زړه بل څه بې ایمانه چرته لاړې، په خوله یو څه په زړه بل څه بې ایمانه چرته لاړې، شوې په مینه بدګمانه بدګمانه چرته لاړې، شوې په مینه بدګمانه بدګمانه چرته لاړې، خوشحالۍ کې را سره وې له خفګانه چرته لاړې، خوشحالۍ کې را سره وې له خفګانه چرته لاړې، اوس زما تصویر ته جاړي وای خانه چرته لاړې، اوس زما تصویر ته جاړي وای خانه چرته لاړې، بې لتا را سره سو ته زمانه چرته لاړې، بې لتا را سره سو ته زمانه چرته لاړې، زما زړه په تا ډاډه و نیازا خانه چرته لاړې، زما زړه په تا ډاډه و نیازا خانه چرته لاړې. دی خواږه په ملکڼ کې پښتانه په ملکڼ کې، دی خواږه په ملکڼ کې پښتانه په ملکڼ کې، ستاسو کلي کې اختر و وروجه په ملکڼ کې، ستاسو کلي کې اختر و وروجه په ملکڼ کې، ما د خار کوڅې فرق کړې هغه و په ملکڼ کې، ما د خار کوڅې فرق کړې هغه و په ملکڼ کې، ما وې کلکه غاړه راکړه تا وې نه په ملکڼ کې، ما وې کلکه غاړه راکړه تا وې نه په ملکڼ کې، زه بوډا شوم هیر مې نه شو ستا کاته په ملکڼ کې، زه بوډا شوم هیر مې نه شو ستا کاته په ملکڼ کې، زما هم شته دې نیازه کا یارانه په ملکڼ کې، زما هم شته دې نیازه کا یارانه په ملکڼ کې. د غزل نمخ کې یو دو شعر راز دی چې په دې وطن کې محبت د هر چا وس کې نه دی، په دې وطن کې محبت د هر چا وس کې نه دی، مونږه د سر په بیه دلته یارانی کړی دی، او د یار د پاره زړه مې کومه ناروا ونه کړه، د یار د پاره زړه مې کومه ناروا ونه کړه، په باباګانو زیارتونو کې مې شپې کړي دي. دا تا ځان سره ویوړم که چپه د لیونتوب وه، دا تا ځان سره ویوړم که چپه د لیونتوب وه، دا اور ستا د نظر وو که لمبه د مینتوب وه، حجره وه که دکان وو یا غاړه د تنور وه، حجره وه که دکان وو او یا غاړه د تنور وه، خبره چې کېده نو بس هم ستا د پیغلتوب وه. هغوی چې د ګریوان نه مې لاسونه نه وباسي، هغوی چې د ګریوان نه مې لاسونه نه وباسي، زمونږ کلي نه یاره جوړ جنګونه نه وباسي، او چې غاښ کله چنجن شي بې وستو یې علاج نه وي، چې غاښ کله چنجن شي بې وستو یې علاج نه وي، د ژبې په چیچلو څو غاښونه نه وباسي، په میاشتو په کلونو په ثواب پسې ځان وژني، په میاشتو په کلونو په ثواب پسې ځان وژني،
پقام چې د ننګ وخت شي څوک وختونه نه وباسي په میاشتو په کلونو په ثواب پسې ځان وژني پقام چې د ننګ وخت شي څوک وختونه نه وباسي او راګیر دی پښتانه داسې د تورو تور جادو کې راګیر دی پښتانه داسې د تورو تور جادو کې چې مړه شو خو د کرخې نسرونه نه وباسي راګیر دی پښتانه داسې د تور تور جادو کې چې مړه شو خو د کرخې نه سرونه نه وباسي او خارو وي که کوتر وي که توتی وي د چا خوښ وي خارو وي که کوتر وي که توتی چې د چا خوښ وي وزرې پرې کوي ته خو سانګونه نه وباسي خارو وي که کوتر وي که توتی چې د چا خوښ وي وزرې پرې کوي ته خو سانګونه نه وباسي او د وخت جبر سیوا شو سبا سیو د وخت جبر سیوا شو کنه ستا حسن پیکه شو د وخت جبر سیوا شو کنه ستا حسن پیکه شو اوس هغه سې د زړه نه مې اورونه نه وباسي او اخیری شعر یې قاری صاحب عرض کوم چې د یار په لوري تک د یو مین سوي منصوره د یار په لوري تک د یو مین سوي منصوره روان وي په هوا خپې پلونه نه وباسي ډېره مننه ډېره مننه د پیر بابا لارې دي سختې د ګلو لختې زه پې ستاره پاره ځم د منګا پیر د کند سپګو نه کزار نشم ویم حاصل چرته کافر او ګنګار نشم څوک چې ښکار شوی دی د داسې عقیدو د مرض د منظري کاڼي دارو دی د هغو د مرض دلته عجی بابا دارو کوي د کولمو د مرض اخون بابا له ګولې ځي د نکو د مرض او په لوسۍ خو ځي موار دی د بچو د مرض کوچوان چې وغواړي د اسپې د کیندک سره نو موسی بابا ورله رارسي د چابک سره د سیدو غوس لګي سیدانو له کارونه کوي پیر د بنیر په کلا خلکو له ودونه کوي څوک لوی سخیان دي د سخي سیب خیراتونه کوي څوک ملنګان د قلندر ګرځي سوالونه کوي د لډن په مقبره کې څوک سوالونه کوي د پقواله کې د خواجه سیب صفتونه کوي پیرانو پیر دې په دې ټولو باندې غټ بابا او د سارو غسل وکړي سپا لټ بابا څوک د پګونه علاج څوک د سوکنونه علاج ژوندي را لګي د ژوندون غوړي د مړو نه علاج چې په دې قام کې زما داسې عقیدې شته دي نو آبادې تر ډېرې زمانې شته دي یو څو کتی به ته وایم څه به تعلق له چا بیننګ سره د چا جوړ شي نومې وا نخلي څه به خپل څه به آشنا جوړ شي او آشنا خو څه چې ناشنا هم ورته ویل ښه نه دي آشنا خو څه چې ناشنا هم ورته ویل ښه نه دي چې ناتې لرې کې خو بیا به آشنا جوړ شي بله یو قصه ده چې زلونه زړه کې ځای کا د زړه سر بشي په زلونو کې زلونه زړه کې ځای کا د زړه سر بشي په زلونو کې هر چاته یو شان وګوره نور بشي په زلونو کې او کر د مینې وکا د نفرت جړل را وباسا ساس کې د اخلاص شنو گوهر بشي په زلونو کې یو کتاب بل د چې هیڅ چری ونه ګوري هیڅ چاته په کاګه نظر تا ته به پخپل خلک ګوري په خواږه نظر او تا که په ژوندون چا ته په سپک نظر ونه کتل تا ته به په مړینې خلک ګوري په درانه نظر د هاشمی صاحب پرزن د هغوی بچی محمد جنید جنید زموږ سره ناست دی هغه خو هم د لنډ بخر یا اوږد بخر ښکلې غزل لیکي هغه له بلنه ورکوم چې راشي او زموږ سره خواږه خواږه شعرونه شریک کړي جوړه جوړه چې دغسې همزولې مرغۍ وجنې ښکارېږي لکه ته چې راله ټولې مرغۍ وجنې پیغام د پسرلی راوړي زمونږ دشتو مېرو ته پیغام د پسرلی راوړي زمونږ دشتو مېرو ته ظالم را ته ولې سندر بولې مرغۍ وجنې پیغام د پسرلی راوړي زمونږ دشتو مېرو ته ظالم را ته ولې سندر بولې مرغۍ وجنې غزل لې چې نه پر تنقید نه غندنه کوم نه پر تنقید نه غندنه کوم خو د خپل حق تر نه غوښتنه کوم بانګله د خکت کلی جماعت ته زما بانګله د خکت کلی جماعت ته زما ټپه د بر کلی د غرنه کوم ډیر ښه نه چې
چا چې تر دې دم را وسته یم چا چې تر دې دم را وسته یم د زړه د تله یې مننه کوم نور خو چې څه کوم په نزله کوم نور خو چې څه کوم په نزله کوم خو یوه مینه مې د زړه نه کوم مننه جی نور خو چې څه کوم په نزله کوم خو یوه مینه مې د زړه نه کوم او جاړم به نه یا په ما ګران وطنه جاړم به نه یا په ما ګران وطنه چې دې حالاتو ته کتنه کوم جاړم به نه یا په ما ګران وطنه چې دې حالاتو ته کتنه کوم او دا په دې خپل زړه له قرار ورکوم دا په دې خپل زړه له قرار ورکوم دا پسې شاته چې کتنه کوم دا پر دې خپل زړه له قرار ورکوم دا پسې شاته چې کتنه کوم بل یاد به دې څنګه زورور نه وي اشنا یاد به دې څنګه زورور نه وي اشنا د زړه په وینو یې پالنه کوم تیری شعر دی چې نور مې ویستلی دی د زړه نه جنید خو کله کله یې پوښتنه کوم ته د بچپن نه ومین په ازادۍ ملګرو ما به د غاړې نه بندونه او تعویزونه شلول هغوی ویل دا کوټه سري افسران جوړ نه شي د خان بچو چې به زمون نه کتابونه شلول قتی دی خو په منډه منډه وار خطا راغلم نیم په جړا نیم په خندا راغلم د یار د کور کتریه څه لغاپې ستا د مېرمنې په سلا راغلم په منډه منډه وار خطا راغلم نیم په جړا نیم په خندا راغلم د یار د کور کتریه څه لغاپې ستا د مېرمنې په سلا راغلم واړه پیرنګیانې د دې خاورې نه شړلي دي پاڼو د تاریخ کې د پښتون قیصه لا یاده ده او یا انکر منکره لږ مې دلته په قلار پرېږده ما ته د دنیا د زړه چودون قیصه لا یاده ده تا نازولې سترګې ستا چې بشر څنګه کوي خوږې خوږې لګي چې کار د ضرر څنګه کوي منګه په خپل زړه کې مخپل اختیار کولی نه شو دا په پردي زړه کې د مړو سترګو کر څنګه کوي او چې مې چاړه د تنکۍ مینې په مرۍ راکاږي دا د خایس هوره عادت د شمر څنګه کوي او چې د څو ورځو نه یې اور په انغري کې نه وي غربت ځفلي د نړۍ به اختر څنګه کوي او خپل کاڼي جن زړه کې آشنا لږ نرمي پیدا کا خپل کاڼي جن زړه کې آشنا لږ نرمي پیدا کا د تور غټو غر ته ګوره نختر څنګه کوي او پخپوخ په یبلی سر تور سر محمد رحمان ورغه دی لیونی باندې به خدای باور څنګه کوي شیر دی چې دا فکر زما ویخته کوده دې ډیر افسون دی دا فکر زما ویخته کوده دې ډیر افسون دی شعور د ارتقا دی که زما د زړه چودون دی دنیا و مافیا ده کو گل شته دی ازغی هم شته دنیا و مافیا ده کو گل شته دی ازغی هم شته چې آغاز زبون حالو نو انجام هم زبون دی او زما اعتقاد پریږده خو د ژوند فلسفه څه ده زما اعتقاد پریږده خو د ژوند فلسفه څه ده څوک ځان پنا کوي څوک وایي که دی خو بس ژوندون دی او انسان که تش په زرو د انسان انسان کېږي زما اعتقاد پریږده خو د ژوند فلسفه څه ده څوک ځان پنا کوي څوک وایي که دی خو بس ژوندون دی او شمی صاحب شعر دی چې انسان که تش په زرو د انسان انسان کېدی شي انسان که تش په زرو د انسان انسان کېدی شي بیا شرف حاصل د څه دی دا تخلیق خو یو مفتون دی او یاران دی نه اوچنګ دی د کاسو په قطار راغلم یاران دی نه اوچنګ دی د کاسو په قطار راغلم دا نن په میخانه کې څومره ښکلی شان تړون دی خیالات او محسوسات مې حوصلې تیرو ته بوزي
اظهار لره فریاد چې دا مضمون هم ډیر موزون دی زهر قدم انسان انسانیت لپورته غواړم کریم ازان رجوان خو یو لعنت ته یو پریکون دی د پښتو کاروان تلاری نسی لکه چې څوک توپان تلاری نسی ستاد نفرت د جپاگانو دیوان زما معصوم ارمان تلاری نسی دا یو شاعر دی چې په هر دور کې د وخت جابر او خان تلاری نسی دا یو شاعر دی چې په هر دور کې د وخت جابر او خان تلاری نسی ته د یارانو زړه ساته میرا جهان دے ټول جهان تلاری نسی ما د هغو هغو ظلمو نظار کې نو چې د وطن په مینه ځان کزان قربان وي سوال به څنګه که څنګه نه قبلېږي نو په تور زلفو او یہ مزار مزار جارو کبھی دلے ونے نو لے ونے ارمان پرشنو پلا رزی پکان ولے کولے زیارتنا دا ملکن ملکن پسر بخی جنو پچار سدوالو او سپلو کو وخمی خونا دا پیر بابا نو پیر بابا لار دی سخت نو دا گل لختی او ز پستا کستا د پار زما که خدای می توی او توی ران لاړی زار که خدای می بل وستا نخ که خواب می ساتی زان زڑو نو زڑو جامو کے جوڑ کنو لکا پورانا کل کے باغ کباغ د گلوی چھ ملنگانا ملنگان پکانو ولی زار جنی لمنا بد رب نا کنا زرگنوی زما پہ ہسے کہسے نم بدنام دینو زارد جنے سرے شنڈ پیزوانا پیزوان خوڑ لدی ارمان باوکے کوکے وقت بطیر وینو خلق بڑی رو ویسوک بلاس کلاس ندر کبی ستا چه د تورو زلپوار زار د چا بکار وو چا باسے کاسے غکاو عزیز مشال رو لبلن ورکم چرا شو مفر خواگه خواگه شدون شریکی عزیز مشال ما نکور کلی گدر پاتے که دو ما نکور کلی گدر پاتے که دو هم چینه چینار نختر پاتے که دو چه خیالونو که بتر آغلی دل برا چه خیالونو که بتر آغلی دل برا بیا کولو برا نور پاتے که دو مننا جی مننا مننا جی مننا چه خیالونو که بتر آغلی دل برا بیا کولو برا نور پاتے که دو ته زما په غریبی اشنا شرمیگی ته زما په غریبی اشنا شرمیگی ستا نزک زما در پاتې کېدو مننه جی ناپوهی د کمستی یا غریبی ناپوهی د کمستی یا غریبی یار د دې کلی بهر پاتې کېدو غزل به وې مچونکې نوې غزل دې که څه غلطي پکې بخنه غواړم جی
پننګ او په غیرت کې دارمان خبرې پریک دا پننګ او په غیرت کې دارمان خبرې پریک دا په جنگ او په پښتو کې د جانان خبرې پریک دا مننه چې وخت د مازیګر شیخ کلی چاته غاړي وزي چې وخت د مازیګر شیخ کلی چاته غاړي وزي راز راز رقیب د انسان خبرې پریک دا مننه دا خکلی بے وپا دی پا یو خبر ندی دا خکلی بے وپا دی پا یو خبر ندی راز دستر گو تور دا درمان خبر پریک دا مننا مننا جی دا وقت دا سکلو نو خوز خیر دا چی تا وسکل دا وقت دا سکلو نو خوز خیر دا چی تا وسکل نشه نشه زلگی دا قربان خبر پریک دا مننا جی نومین امین نشتا بس اشنا پیسو تا چل دے نومین امین نشتا بس اشنا پیسو تا چل دے خوزا الله بخیر کی د خفغان خبرې پریک دا مننه نو ای عزیز مشال دل تقدر د چا غواړي نو ای عزیز مشال دل تقدر د چا غواړي زوانی خو د شوتیر د ایران خبرې پریک دا ډیر مننه جی والسلام کوم کافرانچ د اسلام سر به جنگ اخته دی د تیارو تیل د کابی منجوران ورکوي او خکلی زوانان چې د اسلام په مقابل کې روزي خکلی جوانان چې د اسلام په مقابل کې روزي چې اه تر اخلي قسم هم په پاک قرآن ورکوي خو ډېر څه نه دي لیکلي خو لنډ وخت مخکې یو نظم لیکلی امیر رزاق صاحب ته مې ویلی نه د جومات په لور زینه د سجدو په لور زینه د زاهد سر زینه د تسبو سر زی او سوک غزال ورزی تورو نیزو سر زی زما خزړه د خایس د پلوشو سر زی نه د جومات په لور زی نه د سجدو په لور زی نه د زاهد سر زی نه د تسبو سر زی سوک غزال ورزی تورو نیزو سر زی زما خزړه د خایس د پلوشو سر زی نه می ایمان شو محکم نه د توبې را دی نه می د حجو نرزه نه د تواب د عمرې او نه می دا منځ شولو منځ نه می قبول شوې روجې پسین می ټول کړه الله هما زکات صدقې زما بیل ما مل د سوړندو سر زی زما خزړه د خایس د پلوشو سر زی نه می تبلیغ شو تبلیغ نه می جهاد شو جهاد نه په آیت په حدیث می شو فدا اعتقاد او نه می دنیا شو دنیا نه می په دین اعتماد نه می هنر کړلو زده نه می شو ښه اقتصاد جون می د طنز او مزه او خندیدو سر زی زما خزړه د خایس د پلوشو سر زی نه خبر شوم په راز نه می کړوز دا شریعت چری په خیال کې می هم نه دی را تیر امیریت او نه قانون پی جنم نه پی جنم بادشاہت دی بیرغون مثل دی بیرغون مشل زک منم جمهوریت سک می غاگ د سیاست د نغارو سر زی زما خزړه د خایس د پلوشو سر زی نه د بلچا شوم په کار نه شوم په کار د خپل ځان نه د مغرب شوم انسان نه د مشرق مسلمان او نه می اخلاق شو اخلاق او نه می خوک شو زبان بی عقل یم خړیر لکه ګرځې گم حیوان جون می ابا جون می د باس د هوس د تقاضو سر زی زما خزړه د خایس د پلوشو سر زی نه د جمعات په لور زی نه د سجدو په لور زی نه می زمیر شو زمیر نه می احساس شو احساس نه می بیدار شو شعور نه می پیدا شو وسواس نه می وجدان شو وجدان نه می شو پیکر حساس جون تیروم د بلها زورو رو پلاس
اس میں فطرت غلام د زولن او سر زی زما خزڑ د خائس د پلوشو سر زی نہ میں رہبر کڑو پیدا نہ میں سالار کڑو پیدا نہ میں امیر کڑو پیدا نہ میں سردار کڑو پیدا او نہ میں وطن شو وطن نہ میں اختیار کڑو پیدا نہ خو میں بل ابدالی بل شاہ سوار کڑو پیدا سک میں خیال د تاریخ د زمانو سر زی زما خزڑ د خائس د پلوشو سر زی چی میں باغی او فطرت نورندی کار شو زما کچنگو ہم د نشو خو بس پکار شو زما حسن فرست تصور لکا فنکار شو زما چی خم بیل ہر سو عقل بیدار شو زما لام دا خیال حق شان د الوتو سر زی زما خزڑ د خائس د پلوشو سر زی نہ د جمعات پلور زی نہ د سجدو پلور زی نہ د زاہد سر زی نہ د تسبو سر زی سک غزال ورزی تورو نیزو سر زی زما خزڑ د خائس د پلوشو سر زی من زلم قرار نہ کوی خنہ کوی زلم قرار نہ کوی خنہ کوی رات اظہار نہ کوی خنہ کوی او د محبت داوی پما باندی کئی د محبت داوی پما باندی کئی ما ته تلوار نہ کوی خنہ کوی او د بل ڈولے کی خڑ پڑ کینی د بل ڈولے کی خڑ پڑ کینی نہ وی سنگار نہ کوی خنہ کوی او بل شیر ڈیر بخانی سر چ مولا سے بھسی شکرانی اخوڑی مولا سے بھسی شکرانی اخوڑی زما یو کار نہ کوی خنہ کوی مولا سے ہسی شکرانی اخوڑے زما یو کار نہ کوی خنہ کوی او زدہ بیتاب پنامہ جون تیروما زدہ بیتاب پنامہ جون تیروما مال چ خار نہ کوی خنہ کوی او نور یو درے شیر دی چ ما چ بسو چکلو نہ ما تا بڑے سر آیات شو ما چ بسو چکلو نہ ما تا بڑے سر آیات شو بدغی سوچ کی ب بیتاب پختانہ آیات شو او ہل تک چا چ بد یخو بو ذکر کلو هل تک چاچی بده یخو بو ذکر وکلو ما ته بزر د ملکن د غره چینه را یاد شو او شکر دی شکر پدې ډیر شکر گزار یم شکر دی شکر پدې ډیر شکر گزار یم د زنکدن په وخت چربستان امر یاد شو ډیر زیاته مننه چې موږ سپینو صفا جامو کې غلخ کارشی دا بازی غټ سومره واړخ کارشی داس قاتل سماج کے جن کو ماہو داس قاتل سماج کے جن کو ما سڑی ہم سڑی خوارخ کرشی دا باز غٹ سمر والخ کرشی دچا بچی وچ ڈوڈے لممی ہو دچا بچی او چڈو ڈین ممی دچا سپی ہم مال سار بخ کرشی دا بازی غٹ سمر والخ کرشی دل تدران گوری حغو تخلق ہو دل تدران گوری حغو تخلق د چا جیب نچ دران خکرشی دا باز غٹ سمر وال خکرشی ذکر د خپلو محروم او چو کم ہو ذکر د خپلو محروم او چو کم د ډیرو وچولی ترا خکرشی دا باز غٹ سمر وال خکرشی چپ مانا د جوندن پوہن دی ہو چپ مانا د جوندن پوہن دی مات خو حغ جوندی ملخ کرشی دا باز غٹ سمر والخ کرشی چپ مانا د جوندن پوہن دی ہو چپ مان د جوندن پوہن دی
ما ته خو هغه ژوندي مړه ښکاره شي دا بعضې غټ څومره واړه ښکاره شي سترګې چې تورې کې وس ما لګوي هو سترګې چې تورې کې وس ما لګوي ما ته په دې شیخ کې تیاره ښکاره شي سترگ چتوری کی وس ما لگوی ہو سترگ چتوری کی وس ما لگوی مات پدی شیخ کی تیار کرشی دا باز گھٹ سمر وار کرشی دا بدر قبلم سلچے اور اشنا ہو د بدر قبالم سلچے اور اشنا د قائل خبدر تسخ کرشی د باز غٹ سمر واڑ کرشی سپینو صفا جامو کی غلخ کرشی د باز غٹ سمر واڑ کرشی خوک شیر داوری دول فارا عجب گل عجب رور لبلن اور کوم چراش یم تو خواګه خواګه شیرو نو عجب گل عجب او به می حرام کی استاد الپان گوتے پہ مو هاو خدی لیونے دغه توران گوتے پہ مو ها اوس می د امید دشت تازه گلونه کړی دی اوس می د امید دشت تازه گلونه کړی دی او پریک د موسم د خزان گوتے پہ مو ها اوس می د امید دشت تازه گلونه کړی دی پریک د موسم د خزان گوتے پہ موہا او نن میں پخوارے د محبت سودا مندلے دا نن میں پخوارے د محبت سودا مندلے دا بخت پا قلار شد تاوان گوتے پہ موہا او پریک د وزڑگیا د ارمان زمک اس پہ رکھا دا پریک د وزڑگیا د ارمان زمک اس پہ رکھا دا سوچ پشیبو نے بھی باران گوتے پہ موہا او دا د وخر باب د بلتانه د ساز نه نوزی دا وخ رباب د بلتانه د ساز نه نوزی جون به مطرب کړي ګران غوته په مو دا د وخ رباب د بلتانه د ساز نه نوزی او جون به مډیر ګران جون به مطرب کړي ګران غوته په مو او تور د انصاف ته پدې دور کې کار نه کوي تور د انصاف ته پدې دور کې کار نه کوي حسی د میرویس او جنگریز خان گوتے پہ موہ او ها غزور نشته اوس عجب هغه سي نسيزي ها غزور نشته اوس عجب هغه سي نسيزي زار د خادینو شم قربان گوتے پہ موہ یارا زار قربان خو استاد مین نه دی ما ته خوک زبان خو استاد مین نه دی او د خوبانو د زړه ترس په مینانو حسی دین ایمان خو استاد امین نه دی استاد امین دا وګر لیونه نشو استاد امین دا وګر لیونه نشو خکار استاد جانان خو استاد امین نه دی او دې زما په سر ولال نرا غرزيږي دې زما په سر ولال نرا غرزيږي پورته د اسمان خو استاد امین نه دی او یار ولی څنګه راغله حیرانی ده یار ولی څنګه راغله حیرانی ده زما څنګه تا شان خو استاد مین نه دی دا چې کانی ولی کته کله پورتا دا چې کانی ولی کته کله پورتا په ده هم احسان خو استاد مین نه دی او دا چې کانی ولی کته کله پورتا په ده هم احسان خو استاد مین نه دی که رسوا شو که جدا شو که رسوا شو که جدا د خپل پردونه گیله من دی خان خو استاد امین نه دی او خوشحالیږو چې دا نوې ملګري ټول راځي او شاعران پیدا کیږي او شاعران څنګه د یو ملګري ووي چې یاره یو شاعر دی چې هغه د وخت جابر او د وخت دغه ته مخه نیسي نو دے لگ او سلب زئی پکار دا دے شاعرانو لا او مونگ منس پل دا کھو کھول مر گری خو لگ دا شرکت پکی خیر زو خدا نن کوئی منو زو پک پلی او دو دا غیر حضرو ما خو کوشش کوئی چرا شو او پا
پدې دغه کې لګ نور هم دغه پیدا کو خون پیدا کو پدې کې دې ټولنه کې او مرګري انکرچ کوي نوې مرګري پکراولې او څنګه چې شمیسې قدمي خېره دې وزل بیا دې خپل خبره دغه کومه چې پزان پسې کو نور مرګري پیدا کول شي خو د خپل کور نه پکې یو کس داسې تربیه کوي چې راغه پدې ډګر روان شي او ور سره سره د شاعرۍ نه ور سره د معاشرتی ژوند د وخت د حالاتو باندې پوها ور کول په سیاست پوها ور کول کنه په دې باندې ور سره هم لګ خواري کوي چې دا به مونږه خلق کو بل څوک نشي کولی دا مونږ چې څه ناسو نو دې کې بس لګ لګ ځنګ په نظریو کې معمولی معمولی فرق وی خو لار مو یو ده ګوره لار مو یو ده نه پر بخې دې شکر ادا کوم او خدای دې دغه سې دوی ژوندیم لري او خدای دې دغه سې زموږ طرف ته توجه هم دوی لري چې راځي او زنګ دې محفل ته زنګ دې ټوله نه ته دغه سره رونق وربخي زه دا خبر هر ځای کې کوم ډېر کوم چې په دنیا کې لوی شی زه مقصد دی او د مقصد لار ده د کوم قانون سره د کوم تحریکونو مخې ته چې مقصد نه او د لار وسره نه وي نو دغه چرته هم کامیابی نه ده مونږ نو مونږ دا یو خبره کوم او د ډېر وخت نه مونږ چې ما په خیال کې سره باچا خان سره په دغه تحریک کې شاد محمد بیگی او مخفي صاحب لري غونډه کې خلک نه وي نو ممکن دا و چې دغه تحریک نن په دونه غټ الفاظو کې نه یادې دي دا څومره چې نن په دنیا کې په تاریخ کې او په سیاستونو کې خلک یادې دا هم دغه خلکو دغه د فکر د خاوندانو دغه بشور خوندانو دغه شاعرانو ادیبانو چې دغه دغه یو ډېر زلا ور بخلی وا او نن هم خلک یادي دغه ورته بچا خان ورته مخه ته یو شی زخو دته شاعران نو هغه بیا د تحریک چلون کې مو دغه رهبران مو نو زه دا خبره ډېر بار بار کوم دلته کوم وکړه چې مونږ دلته کې مرا غونډي ګو فرض کرا غونډي ګو دغه سره غونډي ګو په کار دارا لکه نن د منصور صاحب یو خبره وکړه په خپل شعر کې یو یادګرنه او یو اشاره او کړه چې انارسیزم طرف ته دغه اشاره ده چې کومر غېدا کو تو خارو ده کو تو تی ده ها سم سم دا دغه خود پرسته خبره ده چې زمونږ یو مرغې خپل مرغې ځن خوخه شي نو په پنځه کې بند کو زمونږ چې بل خوخ شي نو راوي شي په پکول کې کې په سنو کې کې دا انارسیزم دی ته وي وس په دې را شهر دی پوهه دی خو په دې باندې پوهه دی خو زما د کلی خلک زما د قام خلک چې کم په کلو کې دی نه د دې شعر په معنا پوهه دی او نه دې خبر دی دا به سو خبرې دا خود پرستی ده نن چې موږ دلته کې لګې یو په جنت پسې په دې لار چې غنه پرته ای زه تر هغه پورې دې لار نه چاتم چې زما د احساس او د امات نه جزا په دې کې ثواب دی چې ثواب دې ټکی معنی ورې زه غنم د لار نه چاتم مکرم خان جی کمی خبر وکړي چې ستاسو ډېر غټه مبارزه ده خو په کوی کې ده نو بلکې زه دې سره اګری کوم او دا په کار ده چې مونږه لکه که یو بل ته لګیا یو نو کې دي چې مونږ دونه پوه شو چې هغه یو به پی دي شي او بل به شاګر شي خو بار مونږ څوک نه پیژني چې شاعر څه شی دی او څه کوي او څوک دی او څه دا هغه صحیح سیت دی لکه تاسو خیال کړئ نن دلته میله ده نو مداری راضی خود خیالی او د جمعه په ورځ نه راضی دا که غړې له راضی چې داخلك مو پیجن نو کوم غړې ته دا شی ویسو او کلو ته ویسو او د سیزې په دې ام خیال مرګري او د سی نو دا وا ډېر خې د رومانی مونې غزل دی خپل आवाज هو وخت به ډېر وری خو ها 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 دبل تن پسرو غرمو کې لیونې تند مې وجني دبل تن پسرو غرمو کې لیونې تند مې وجني پکاوا کو وس وسو کې لیونې تند مې وجني د وسه
خپل پټ سور کې هر پر هر ززل مسکی شي د وسال پټ سور کې هر پر هر ززل مسکی شي بدل دون پسل گو کے لیونے تنظم وجنی دہسرت بے وساغے کے زار چاو جی ارمانونا د حسرت بے وساغے کے زار چاو دی ارمانونا پسل گو پا اس ویلو کے لیون تندر میں وجنی تگیلا شم تگیرا شم ساقی گٹ قدرے رن کی تگیلا شم تگیرا شم ساقی گٹ قدرے رن کی دنازون پکا سو کے لیون تندر میں وجنی پکاوا کو اس وسو کے لیونے تندر میں وجنی وقت دا اور بران رخ کی پچمن دا امیدونو وقت دا اور بران رخ کی پچمن دا امیدونو وچ اوشن سیزی لمبو کے لیون تندر میں وجنی دا بیلتن پسرو غرمو کے لیون تندر میں وجنی پا ازغن لا رتل دی حاشمی پتن ہائے کے پا ازغن لا رتل دی حاشمی پتن ہائے کے پدشتون پو میرو کے لیون تندر میں وجنی پکاوا کو اس وسو کے لیون تندر میں وجنی